بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ سره ټاپک دی اکشن سپیکټرم. موږ په ابزورپشن سپیکټرم ویلو او نن موږ اکشن سپیکټرم ویلو. ابزورپشن سپیکټرم ما تاسو په ویلو چې یو فوټوسنتیټیک پیګمنټ کم ویولنت والا او کم ویولنت والا لایټ هغه څونه ابزورب کوي، نو هغه ته موږ ابزورپشن سپیکټرم موږ ویلو. دغه شانتي دا مې چې ابزورپشن سپیکټرم څونه وشي، نو د هغې پیدا دی د ډیفرنٹ فوټوسنتیټیک څومره ابزورپشن وکړي لایټ، د هغې پیدا دی چې اکشن سپیکټرم بیا ډېر افیکټیو وي. اکشن سپیکټرم بیا ډېر ښه کېږي چې څونه ابزورپشن وشي، نو د هغې مطابق هغې څومره اکشن سپیکټرم ډېر زیات کېږي. خو ډیفرنٹ فوټوسنتیټیک خبره وکړي دا وکړي لازمي. نو نن به موږ په دې ویډیو کې موږ اکشن سپیکټرم ویلی شو. سپیکټرم ما خو بار بار ویلي دي، خو سپیکټرم چې کله موږ یو لایټ د پریزم نه پاس کوو، وایډ لایټ د پریزم نه پاس کوو، دا زموږ سره په 7 ډیفرنٹ کلر کې او په ډیفرنٹ ویولنت کې دا سپلټ اپ شي او یو بینډ راشي د لایټ، دې ته موږ سپیکټرم ویلی شو. پوه شوو؟ اکشن سپیکټرم د دې مطلب څه دی؟ اکشن سپیکټرم موږ ویلی شو د ګراف showing the effectiveness of light of various wavelength. دا هغه ګراف دی چې دا موږ ته شو کوي effectiveness، اثر شو کوي د څه؟ د light of various wavelength. هغه لایټ چې هغې کې زموږ سره various wavelength والا لایټ، هغه لایټ چې هغه different wavelength والا لایټ. اوس یو لایټ نو هغې wavelength different دی. فار ایگزامپل بلو لایټ د هغې wavelength چې کومه دی زموږ سره 430 دی. دغه شان دي که ریډ د 400 نه شروع شوی د 470 یا 450 په منځ کې. دغه شان دي که تاسو ریډ وینئ، دغه شان دي که تاسو انډیګو بلو، دغه شان دا لایټ تاسو وینئ، نو ډیفرنٹ ویولنت والا لایټ دی کنه. نو افیکټیونس اف لایټ اف ویریس ویولنت یا ډیفرنٹ ویولنت ان ډرایوینګ فوټوسنتھیسس. چیرې په دې کې په کم لایټ د کم ویولنت والا لایټ چې هغه افیکټیو ده، چې هغه څه کوي؟ فوټوسنتھیسس ډرایو کی، فوټوسنتھیسس چلاو کی، فوټوسنتھیسس اپریټ کی. نو کم ویولنت والا لایټ چې هغه ډیفرنٹ ویولنت والا لایټ چې په دې ډیفرنٹ کې بیا کم یو ډېر اثر پرې باسي چې هغه زموږ سره مؤثر شي، هغه زموږ سره ښه شي. د څه دپاره؟ د فوټوسنتھیسس دپاره. نو د ګراف شوینګ د افیکټیونس اف لایټ اف ویریس ویولنت، هغه لایټ چې په هغه ویریس ویولنت والا لایټ ده چې هغه افیکټیو وي، هغه ښه وي. د څه دپاره؟ ان ډرایوینګ فوټوسنتھیسس، چې فوټوسنتھیسس چلاو کی، فوټوسنتھیسس وچلوي، فوټوسنتھیسس رن کی. نو دې ته موږ څه ویلی شو؟ اکشن سپیکټرم ویلی شو. پوه شوو؟ اوس زموږ سره اکشن سپیکټرم به د ابزورپشن سپیکټرم د ډیفرنٹ دی. تاسو اوس وینئ که نه؟ په دې کې به چې زموږ سره کومه پیک جوړېږي او ویلې جوړېږي، دا به ډیفرنٹ، په هغې کې به چې کومه جوړېدو په هغې کې به ډیفرنٹ جوړېده. نو اوس موږ ګورو چې د دې کمپیریزن کوو د ابزورپشن سپیکټرم سره، چې اکشن سپیکټرم کې موږ ته څه ښایي؟ اکشن سپیکټرم کې موږ ته ابزورپشن کې خو موږ دا خو چې ابزورپشن به کېدو د ډیفرنٹ ویولنت والا لایټ، خو ډیفرنٹ فوټوسنتھیټیک پیګمنټ به کوو. په دې کې موږ ته ښایي چې اکشن ښایي چې یاره کم ویولنت والا لایټ دا اثر پذیر دی، ښه دی. د څه دپاره؟ د اکشن دپاره، د فوټوسنتھیسس رن کولو دپاره. اوس راځو مونږ هغه مونږ په دې ویډیو کې انشاءالله مونږ تاسو ته وایو. دا زموږ سره ریټ، دا ښایي ریټ آف فوټوسنتھیسس او دا زموږ څه ښایي؟ ویولنت آف لایټس. پوه شوو؟ اوس ګوره که تاسو ابزورپشن سپیکټرم کې لیدو که نه، نو هغه کې به داسې کار کېدو که نه، دا اکشن سپیکټرم چې کومه دی دا ګوره صرف او صرف مونږ ښایو د کلوروفیل ای دپاره. خو په دې کې یوازې ځکه اکشن سپیکټرم د کلوروفیل ای دپاره، دا ګراف صرف د کلوروفیل ای دپاره شروع شوی دی. خو په دې کې دا ګراف چې کومه دی دا مکمل ډیفرنٹ دی هلته د کلوروفیل ای مالیکول چې کومه دی د هغې نه. ولې؟ ځکه کلوروفیل ای زموږ سره چې کومه دی دا مین فوټوسنتھیټیک پیګمنټ دی. څه دی؟ مین
main photosynthetic pigment है. Okay, that means the action کوي نو دا به صرف کلوروفیل A کوي. دا بقای چې ور اکسسری پیګمنټ ما تاسو ته پرونی ویل چې دا ډیفرنٹ فوټوسنتھیټک پیګمنټ پیدا دی چې کم یو لایټ چې هغه ډیفرنٹ ویولنت ولا لایټ دی هغه کلوروفیل A نشي ابزورب کولی دا به کلوروفیل B ابزورب کی دا بیا د شین کې روټینایډ ابزورب کی نو د ډیفرنٹ فوټوسنتھیټک پیدا دی چې هغه کې زموږ سره اکشن سپیکټرم زیات وشي نو ګورو دوست کلوروفیل A لپاره تاسو که تاسو ابزوربشن سپیکټرم دراشي کنه دا اوس تاسو ګورئ کنه دا زموږ سره مونږ به دا ویل کنه د 400 د شندې 450 او 500 550 او 600 دي دا زموږ سره ویولنت دی نو کلوروفیل A موږ دې څنګه شروع کوو دسی بتلو دسی او بیا به دا سره بیا به دسی برابر وي شو دیٹ مین چې 430 کې برټون د غټ پیک جوړو دی او 2570 کې برټون د غټ پیک جوړو دی وي شو 430 وشو نو اکشن سپیکټرم د ابزوربشن سپیکټرم نه مکمل ډیفرنٹ دی په دې کې کدا سو دا ویلیو پیک وینه پیک نیرو دی وشو په دې کې کدا سو دا ویلیو وینه دا بالکل ډیپ تللا د دې لاین سره ډیپ تللا په دې کې کدا سو ګورئ په دې کې زموږ سره نیرو دی او په دې کې زموږ سره ډیپ هم تللا او دا سره براډر ده وشو دیٹ مین چې د دې ویولنت د دې لکه تقریبا د 500 نه والا او د 600 په منځ کې یا سمثینګ 600 د نږدې د دې په منځ کې دا لایټ دا ابزوربشن ته نه ښایي دا موږ صرف ریفلیکشن ښایي او په دې ځای کې که تاسو وګورئ دا د دې نه مکمل ډفرنټ ده دیٹ مین دا ولې ډفرنټ ده ځکه چې دې سره نور These are not photosynthetic pigment چې هغه ته موږ اکسسری پیګمنټ ویل هغه کلوروفیل B ده هغه زموږ سره کیروټینایډ ده وګوره وښه شو نو دیٹ مین چې دې مطلب دا دی چې دا زموږ سره براډر دی دا پیک براډر دی دا زموږ سره نیرو دی دا زموږ سره براډر دی وښه شو هغه زموږ سره نیرو راتله دا زموږ سره ناٹ ډیپ او ناٹ ډیپ دومره ډیپ نه دی ولې که تاسو کلوروفیل مالیکول ته وګورئ کنه کلوروفیل A او B مالیکول ته وګورئ دلته دې ځای کې نه والا د 500 نه والا د 600 منځ کې دی دا لایټ ابزوربشن بالکل نه دی شوی 0% ابزوربشن شوی پکار دا چې دا لاندې راغلی کنه خو دا لاندې نه دی راغلی ځکه چې دلته موږ سره بل یو پیګمنټ چې هغه موږ کیروټینایډ ویل شو چې هغه دې دواړو د دې 500 نه والا او د دې 550 تقریبا 570 په منځ کې دې دومره لایټ نه ابزورب کړی هغه لایټ ولا کیروټینایډ ابزورب کړی دی هغه لایټ ولا چا ابزورب کړی دی کیروټینایډ ابزورب کړی دی نو ځکه دا لاندې ډیپ نه دی راغلی ځکه په دې ځای کې چې کومه دی دا ابزوربشن نه دی شوی او دلته کلوروفیل اکشن ډېر زیات شو کړی دی اکشن سپیکټرم دلته فوټوسنتھسس ډېر زیات شوی ولې ځکه چې دلته یو بل پیګمنټ دی پکار دی چې دا لاندې راولي خو نه دلته یو بل پیګمنټ دی چې هغې ته موږ کیروټینایډ ویلی شو چې هغه د دې نه هټ کر په ګرین لایټ کې د تقریبا د 500 نه والا د 550 د دې پورې زموږ سره ډېر زیات ابزوربشن کړی دی هغه لایټ بیا راغسته دی او هغه بیا کلوروفیل A ته ورکړی دی او هغه بیا کلوروفیل A لایټ انرژي بیا کیمیکل انرژي ته کنورټ کړی دی نو دې او دې ډیفرنس په دغه باندې وسنه څه پوه شئ چې دا ځکه لاندې نه دی راغلی چې دلته زموږ سره په کار د ما تاسو وایي چې لاندې راغلی خو لاندې نه ځکه چې کلوروفیل مالیکول دې ته تاسو وګورئ که نه لاندې تللی او دلته بر دغه شوی ځکه چې دوی کوم لایټ نه دی ابزورب کړی نو هغه کیروټینایډ ابزورب کړی دی نو ما تاسو وایي چې ډیفرنٹ فوټوسنتھیټک پیګمنټ پیدا دلته دی چې کوم کلوروفیل A B نشي ابزورب کړی نو هغه کیروټینایډ ابزورب کړی نو دې مطلب دا شو چې دلته کومه اکشن شو شوی دی دلته کومه فوټوسنتھسس شوی دا
کیروټینایډ دا ابزورپشن کړی دی کیروټینایډ پیګمنټ دا ابزورپشن کړو دغه بیا کلوروفیل ا ریاکشن سنټر ته ورکړی دی دا یې فردر دی فردر څه کړی دی فردر فوټوسنتھسس کړی دی وښه شو اوس دلته چې کومه دلته تاسو ګورئ دلته زموږ سره پکار دا چې دا نری وي خو نری نه دی کنه دلته زموږ سره ډیفرنٹ فوټوسنتھیټک پیګمنټ په شریکه باندې دا ولې براډر دی ځکه براډر دی چې دلته ډیفرنٹ فوټوسنتھیټک پیګمنټ دیٹ مین کلوروفیل ا کلوروفیل بی او کیروټینایډ په شریکه باندې ابزورپشن کړي نو ځکه دا براډر راغلی دی خو دلته سنگل ابزورپشن ځکه نه ورو دلته سنگل ابزورپشن ځکه نه ورو دلته موږ سنگل ابزورپشن دا اوس په شریکه باندې دا اوس د شوګي دی خو شو څه دا دی دلته په شریکه باندې درې پیګمنټس د سړي چې هغه په شریکه باندې زموږ سره کلوروفیل ا بی او دغه شانتي زموږ سره کیروټینایډ په کیروټینایډ بیا هم زموږ سره ډیفرنٹ قسمه دي نو دوه په شریکه باندې ابزورپشن کړی دی نو ځکه دا پیک دلته براډر راغلی دی دلته اوس دا سره دلته دا براډر راغلی دی خو ډیف تر دی براډر ځکه دلته راغلی دی دا دیٹ مین دلته زموږ سره کلوروفیل ا چې کومه دی او کلوروفیل بی دلته دا لایټ نه دی ابزورب کړی نو ځکه ډي لاندې تللی دی او براډر راغلی دی دا ګراف ودې نه پوه شو دغه تاسو وګورئ دلته ځکه چې دلته دیٹ مین چې دلته زموږ سره یو بل پیګمنټ دی چې هغه ته موږ کیروټینایډ ویلی شو نو دلته اوس ځکه دا دلته نیرو راغلی دی او ډیف نه دی تللی ځکه چې دلته یو بل پیګمنټ دی هغه کې تاسو وګورئ په ابزورپشن سپیکټرم کې کیروټینایډ چې هغه چې د کلوروفیل ا او بی کم لایټ نه دی ابزورب کړ دغه لایټ کیروټینایډ ابزورب کړی دی ځکه د دې وجې نه دا نیرو او ناټ ډیف راغلی پوه شو اوس په دې کې تاسو وګورئ دا که تاسو دې مقابله کې وګورئ نو دا دلته تقریبا زم چې دې سره تقریبا لږ معمولي دی دا بره دی او دا لږ دغه دی ځکه چې دلته زموږ سره په دې ځای باندې تاسو دا پیک چې جوړېږي نه دلته وګورئ دلته ډېر نو دلته زموږ سره ریډ لایټ ډېر زیات یو براډر شو کړی دی او په دې ځای کې زموږ سره کلوروفیل بی چې کومه دی کلوروفیل بی هغه ورسره لږ حده پورې لایټ ریډ لایټ سره حده پورې ابزورب کړی دی دیٹ مین چې دلته کلوروفیل ا ډېر زیات ابزورپشن شو کړی دلته صرف دلته مختلف پیګمنټس لیکي دي او دلته تقریبا دو پیګمنټس لیکي دي کلوروفیل ا او بی او په شریکه کې ورته نو کلوروفیل ا زموږ سره یو پیګمنټ دی مطلب دا په شریکه باندې نو بیا دغه قسمونه دي ا او بی نو دلته چې کومه ده دلته زم چې د مقابله کې ډېر زیات ابزورپشن شي ځکه دلته مختلف پیګمنټس لیکي دي او دلته صرف دو پیګمنټس لیکي دي یا دیٹ مین موږ چې کم از کم دلته کلوروفیل ا صرف لیکي دي نو د دې مطلب دا شو چې د کلوروفیل ا د ټولو نه هغه اهم هغه ټولو چاهنه والا چې موږ ویل شو هغه لایټ کومه ده هغه ریډ لایټ دی که اوس فار ایگزامپل په لیپ باندې یا په کلوروفیل باندې سیم 50% په بلو لایټ ورواچو 50% په ریډ لایټ ورواچي دیٹ مین چې یاره دا به د ریډ لایټ ډیر زیات خوښي هغه ابزورپشن ډیر زیات کوي اس کمپیر ټو بلو لایټ ځکه چې تاسو دې ځای کې نه دا لیدل شي وای شو دې ځای کې تاسو وینئ نو کلوروفیل ا چې کومه ده دی براډر دا شو کړی دا سره براډر دی ځکه چې دلته ابزورپشن ډیر زیات شوی دی دسا د ریډ لایټ د څه شي د ریډ لایټ نو او دغه شان دي سره کلوروفیل بی هم ده خو د ټول نه زیات ابزورپشن چې کړی دا کلوروفیل ا کړی دی پوه شو نو دغه شان دي دا ګراف او دی ګراف کې تقریبا ډیفرنسز ځکه دي چې دلته ابزورپشن دومره نه شي او اکشن دلته ډېر زیات شوی ابزورپشن دومره نه شي اکشن ځکه زیات شوی چې دلته کم از کم ډیفرنٹ فوټوسنتھیټک پیګمنټ چې کم ابزورپشن نه کړي نو هغه بل فوټوسنتھیټک پیګمنټ ابزورپشن کړي نو ځکه دا د دینه ډیفرنٹ دی نو ډیفرنس تاسو ول کنه چې ډیفرنس زموږ سره سړي هغه زموږ سره ډېر زیات دي نو دیٹ مین د 500 نو له 600 په منځ کې دلته زموږ سره اکشن ډېر زیات شوی دی او دلته د 500 نه تاسو وګورئ د 600 په منځ کې دلته زموږ سره 0% ابزورپشن شوی نو ابزورپشن کم شوی دی یا 0% شوی او اکشن دلته ډېر زیات شوی ځکه چې دلته بل فوټوسنتھیټک پیګمنټ چې هغه د موږ کیروټینایډ ویل شو
نو دا زموږ سره اکشن سپیکټرم و اباوټ اکشن سپیکټرم اف کلوروفیل A او دغه شانتي بیا زموږ سره هغې سره بي او کیروټینایډ دی خو اکشن سپیکټرم چې څومره شو کېږي نو دا به کلوروفیل A دپاره شو کېږي ځکه کلوروفیل A زموږ سره مین فوټوسنتھیټک پیګمنټ دی چې هغه اکشن کوي دا بقایي چې کومه دي دا زموږ سره اکسیسري پیګمنټ دي چې هغه د دې سره هیلپینګ کوي چې کم لایټ کلوروفیل A نشي ابزورب کولی دا کلوروفیل B او دا کیروټینایډ ابزورب کوي امید دی چې په دې باندې به تاسو پوه شوي کم سټوډنټان پرې نه پوه شو ما سره کوېسچن په کمنټس کې شیر کولی شئ او دغه دا لږ پریکټس وکړئ ټرای به وکړئ انشاءالله دې کې دا ولې براډر دی دا ولې ډیپ نه دی دا ولې نیرو دی دا ولې براډر دی دا ولې نیرو دی نو دا پوینټونه یاد کړئ انشاءالله امید دی چې پوه به شئ لږ پریکټس به وکړئ انشاءالله نو نور به هېڅ نشته